دا خبره د هر سړی په یاد ولري چې حقیقت د هیڅ چا په وینا نه بدلیږي. هغه څه چې باید یې په ژوند کې په اړه اندېښمن اوسو او د مسلمان په حیث د یوې لحظې دپاره هم هیر نه کړو. د دنیا تر ټولو ریښتینی انسان د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د هغه نه بل هیڅوک ډیر ریښتینی نشته وفرمایل د قیامت په ورځ به ټول انسانان قطار قطار ولاړ وي او هر یو به د الله سره مخ کیږي بدون د کوم څارونکي او بدون د کوم ترجمان نه. یکی تنها به د الله په وړاندې ولاړ وي. حتما به هر یو د خپل رب سره یکی تنها ملاقات کوي او هر هغه څه چې په دنیا کې کړي وي د هغه به د الله په وړاندې جواب ورکوي. او دا د قیامت د ورځې تر ټولو مهمه مسله ده. باید یې په ژوند کې په اړه اندېښمن اوسو او د مسلمان په حیث باید د یوې لحظې دپاره هم هیر نه کړو مخکې له دې چې ناوخته شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل بندگان به د الله په وړاندې په هغه ورځ فریاد کوي یا الله موږ بیرته هغې دنیا ته ولیږه چې هغه کارونه چې مو نه دي کړي ټول وکړو او له ځانه داسې بندگان جوړ کړو چې ته رانه راضي وي. الله تعالی به وفرمایي کله هیڅ کله نه بیرته تګ مو نشته. الله تعالی په قرآن شریف کې بیان کړی ده هغه ورځ حتما راتلونکې ده چې موږ به له هغه خلکو نه پوښتنه وکړو چې پیغمبران مو ورلیږلي ول او له پیغمبرانو به هم پوښتنه وکړو چې هغوی د دغه پیغام د رسولو فریضه تر کوم ځای رسولې وه. السلام علیکم.